Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Minawalo za zamrud bunare da program Khaybar Mazigar Friday sar astas padrana khidmat ke hazir yam. Da mine khulus person urandikom jume mubarak avraz da aw da zama tamada che inshallah tere shub hafta bas tas dera khatiruti aw nan yo zal bia bamang tas ta pada che da jume da roz program che Khaybar Mazigar no da specially مسافر رونو د پاره او نن به پروگرام کې موږ د دریو ملکونو ملګری چې یا پروگرام کې شامل وو خدای نه وړاندې بس آصف علي یوسف زای ته په خیر علی بیا ما آصف علي یوسف زای په خیر علی السلام علیکم سر السلام خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا ګور سمره زبردست دعا ده دعا ده دعا ده هغه چې موږ ټول وایو او ویورز ته السلام علیکم الله تعالی خوشاله ساته ان شاء الله 2 غنټې موږ یو تاسو سره مسافر سره دی وخت خپل فون کالز وکي جی جی او زمو روسیب چې کم دی یو ډیر خپل ونه کې مرکه بم بي اکثر پکې موږ یو بل سره داسې په جګړه هم شو په خبر خبر غا نه مينو محبت هغه جګړې وي او نن بلګې او سر نو خبر جګړه غني غا ټوکل دغه ولا نه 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 دا خبره سر جګړې سر د مينې ته محبت وي او مينو محبت خو ساتل پکاري بالکل دا ساتل پکار دي نو مینوالو نن په پروګرام کې زمو کوشش دا دی زماو د آصف علي یوسف زای مونږ وایو چې را مونږ به دا وایو چې را مینه محبت د خپل ملک د خپلې خاورې سره پکار دی بیا خاص کر خیبر پښتونخوا چې دا یو ډېره زرخیز علاقه ده او د درنو پښتنو سیمه ده ښکلې سیمه ده ښکلې خلک دی ښکلې علاقه ده نو په دې باندې به خبره کوو په یووالي باندې به خبره کوو یو کیږو ګنې ورکیږو په دې باندې به هم خبره کیږو د دې سره سره مسافر چې دي هغه به هم زموږ سره په پروګرام کې څنګه تاسو ته پته را پروګرام کې زموږ سره اکثر د بهرنیو هیوادونو چې کوم مسافر دي هغه ګډون کوي او هغې ویډیو کال باندې زموږ سره پروګرام کې ګډون کوي او هغې د مسافرو د مشکلاتو حوالې سره د مسافرو ژوند ځواک حوالې سره هغوی خبره کوي نو آصف علي زه به دا وکړم چې نن به هم کتونکو ته لږ معلومات ورکړم چې زموږ سره څوک څوک دي د کوم ملکونو دي سر مالټا مالټا دا خو یورپ کې ده سر یورپ کې دی که نه مالټا او نن سبا دا یو جزیره ده که نه او دا جزیره باندې مطلب دغه دی لکه ټول ګیر چاپیرا مطلب او دا د یورپ یو کانټری دا ایس رہے دا کړه او نن سبا چې تاسو خیال کړی ډیر خلک مالټه ته روان مالټه ته ډیر روان دي یورپ دی کنه جی څه خلک بغلام جی لار کې چې کم دی نو ډېر غټې مسالې وته پی بالکل نو پغلا تک نه پکا لیگل پکا دا چا لیگل سړی جی او جی نو دا په هغه سره مالټه نه لکه ستاسو پرستم کې چې مالټه ډېر دی په پلې کې مالټه ډېر دی او جدا دغه یو شخص هغه یو شخص نو مینوالو مالټا کې زمنګ یو پښتون رور چالتا د خپل بچو د پاره د خپل خاندان د پاره د خپل فیملی د پاره حق حلال مهنت مزدوري کې ژوند جوړ تیری خو د خپل مهنت مزدوري سره سره هغه د بیرون ملک پاکستانیانو د مسافرو الته خدمت ته هم عملا تړلې ده او دا کوشش دا غچيره د مسافرینو چې کوم مشکلات دي چې هغه حل کیږي د خپل قلم په ذریعہ د خپل ژبې په ذریعہ د خپل کوششونو په ذریعہ نو د مالټا نه به زموږ سره په پروګرام کې ګډون کوي فرید الله خان د ډېر وخت هلته کې مشته د خپل مهنت مزدوري کوي او نن به په مالټا کې مشته چې کوم مسافر دي د دې نه علاوه په نورو هیوادونو کې چې مسافر دي د هغو ټولو نمایندګي به کوي نو فرید الله خان به په ویډیو کال زموږ سره پروګرام کې ګډون کوي چمتو ناست خو د دې نه وړاندې به زه د نورو ملګرو هم پیژنګل وکړم زموږ سره به د بحرین نه مخکې هم زموږ سره یو ملګری شامل شو خو مختصر شم د بحرین نه به شاه ولی الله چې دی هغه زموږ سره په پروګرام کې ګډون کوي شاه ولی الله هم په بحرین کې د ډېر وخت نه مشته دی خپل مهنت مزدوري کوي خپل کورنۍ له خپل خاندان له پیسې ګټي خو د دې سره سره په بحرین کې مشته چې کوم مسافر دي دا و خدمت ته خبره ده سر جی جی تاسو د دې نامې ته خیال وکړو شاه ولی الله او بیا بحرین کې شاه او ولی الله ولی بحرین شاه نه ولی الله ولی الله دا دوه خو به بد کی وی نو څنګه چې نوم د دې سړی هم خسرې څنګه چې فرید الله ډیر خسرې د شاه ولی الله چې دام ډیر ښه خوش اخلاق انسان دی او چې خبرې کوي نور وخان دی و دریم نوم چې دی جی هغه چې دی کنه نو ظفر علی دادا
ظفر علی دادا دادا دا خو هغه دادا دی د مینې هغه دادا دی ها یو خو لکه دادا به وته دادا دادا کراچی و دادا نه دی د مینې دادا دی دادا د خپل فیملی د نو سو د بچوم دادا دی خو د ډیر مسافرو آلته وته د مینې دادا وي د سواد سره سو تعلق نه ساتي زما خاله د ظفر علی خان چې د سواد سره تعلق ساتي زکه چې په سواد کې خوګ دادا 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 ګلو لکه خوګ او مشر دادا لکه مشر دادا نو دا نمونه هلته ډېر زیات دا کېږي نامې نه دا ولګې دا پته چې دادا نو دی په دادا باندې مشهور دی نو ظفر علی خان چې دی په دادا مشهور دی او وجه یې دا ده چې دی خدمت کوي د مسافرو خپله محنت مزدوري کوي انسټرکټر دی ډرایونګ انسټرکټر که نه او په جدا کې او په ډرم کې چې کوم طریقه کار خلکو ته خو د ډرم سره سره اخلاقیات هم خي چې مطلب دا دی تاسو باید جګړې نه کوئ که څوک درته مخې ته ګاډۍ برابر راکړي که نه د پېښور یا د اسلام آباد وشات نو مطلب دا چې تاسو به جګړې نه کوئ اخلاقو تعلیمات ور تعلیمات هم ورکوي نو ظفر علی خان چې دی دا په دادا مشهور دی او دا ورته خلک د مینې نه وي ښکلی سړی دی د مینې نه ورته چې ظفر دادا ظفر دادا د نوم چې کوم دی نو دا بیا بل خوا ځي که نه جی جی دا داداګان اکثر پر انډیا کې هم ډېر کوي دادا نه هغه دادا ما تاسو چې دا کراچۍ والا انډیا والا دادا نه یو موږ ریم شاه تم دادا د مینې دادا یو ریم شاه تم موږ دادا و ریم شاه د سواد ته کاو کړ نو دا سواد کې د مینې د سواد خلک چې د مینې نه خلک ته کرا او نرم خلک ته ښه خلک ته مل مدوس خلک ته نو هغه مطلب چې څوک د خدمت کې د پښتون هغه ته دادا وي دادا وي دادا وي نو دا به زموږ سره په پروګرام کې د ملګري ګډون کې د دې سره سره تاسو ته پته ده چې جنوري میاشت چې نو دی کې د تکمبل او د یخنۍ او تکمبل د یخنۍ مې خو د پښتنو ستر بابا باچا خان بابا او د رهبر تحریک خان عبدالولي خان برسي چې دا اکثر جنوري میاشت کې خدای خدمتګار خدای خدمتګار چې دی خدای خدمتګار باچا خان بابا چې هغه په جلال آباد کې د هغوی مزار دی او همیشه د پښتنو لپاره کوششونه کړي او همیشه مطلب دا دی چې د عدم تحفظ د تشدد د عدم تشدد هغه پیروکار جګړې نه مني امن مني خوشحالي د هغې پیروکار نو د هغوی برسي په سعودي عربیه کې د دواړو باباګانو باچا خان بابا او رهبر تحریک خان عبدالولي خان بابا ځکه ټول نېشنل والا ایوب اشاړي صاحب هم و نور داسې ګڼ شمېر وکړل ثواب یې مو ګټو دویم صاحب یې دا وکړ چې د دواړو باباګانو په برسي کې ګډون وکړو ګډون وکړو بله دا خبره ده چې نن سبا چې تاسو وګورې مختلف سیمینار کېږي د باچا خان بابا دا کې نو دغه د ژوند د مرګ نه پاس سو کاله پاس چې کوم دی نو دغه هغه کوم خدماتو نه هغه اوس رنګ روړي او دغه چې کوم یعنې ښه اړخ دی هغه دنیا ته او د نوي کل د دنیا ته خو معلوم دی خو د نوي کل ته چې کوم دی نو اوس ښیي چې باچا خان څوک و زه به دا وایم آصف چې لږ ډېر ما سټډي کړی ډېر زیات نه دی په کار دا چې موږ ډېر زیات سټډي کړو انګریزانو په باچا خان بابا د هغوی په ژوند باندې ایم فل او پی ایچ ډي وکړله لګیا دي د هغوی کتابونه د هغوی ژوند ګوري که نه نو په کار دا ده چې زموږ د خیبر پښتونخوا زلمې هم باچا خان بابا سټډي کړي د هغوی چې کوم کوششونه د اولس لپاره که نه ور سره هغې باندې اوس پاکستان روان دی هغه چې څه ویلي دي هغه پاکستان اوس امپلیمنټ کوي زمونږ د ملک هغه ټایم کې بدقسمتي دا وه چې دا مشران په کار چې کله پاکستان جوړ شو هم دا چې دا کم د پاکستان ته ازادۍ لپاره مسلمانانو ازادۍ لپاره د سندیانو ازادۍ لپاره د بلوچیانو ته ازادۍ لپاره د پښتنو د ازادۍ لپاره د پنجاب د ازادۍ لپاره چې کومو مشرانو اهم کردار ادا کړو په کار چې هغه به ګورنمنټ کوي نو نن به دا حالات نو دا بنو نو ملک هم یو د صبح صبح به یو بل سره مینه محبت هم ډېر زیات و او دا ملک چې کوم دی نو دا به ډېر غټ پته رکی باندې دا آصف خان د باچا خان بابا په دې اخري د مرګ لږ مخکې په پوره صوبې به ویزټ کاو په ویل چیر کې او یو سوزوکي کیری و په هغې کې به ګرځاو نو ډېر ضلعو ته تو نو بونیر ته هم راغی بونیر کې هم جلسه وه موږ واړو موږ ناست وه جلسې ته
بابا پاویل چیر کې ناستو او تقریر کاونه په اخر کې بیا ډېر وګدل د سغټر لا سنو په اخر کې بچو زه تاسو ته یو نصیحت کوم دا په غور سره واورئ کنه نو دا ورته وی چې اولی مثال ورکو چې پاس ګلونه وشیندل نو په تاسو به واپس ګلونه راشي که تاسو کاڼي وشیندل واپس په تاسو کاڼي راځي مې ګلونه به شیندو کاڼي به نه شیندو او بل مې دا خبر واوره چې د افغانستان نه کلار شي دا د پښتنو ستر کور دی دینه کلار دینه به کلارې چې هلته امن وي نو دلته به امن وي که هلته امن نه وي دلته به امن وي دا خبر چې کله انګریزان د دې ملک نه وتل هغه وډوکې پرېښود بلدار چې د پاکستان بابا هم دا ویلو بابا ته خبر پتاوه بابا د قران نم خو خبرم دا حدیث ټول ارسه ته پتو چې افغانستان خراسان داسې وړل وي دا یو مرکز دی چې دا مطلب حدیث نو واضح خدا چې د اسلام جنډه و دې زنو چتی نو بیا دنیا په دې باندې سټډي کړی دا زمونږ پاکستان یا زمونږ د ملت د خطرات چې کم دي کنه دا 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 غوژن دي تاسو ګور اسرائیل رو چت چې وی دی پر ټولو زوینو کې ګرځي نو زمونږ اوریجنل بیلټ چې کم دی نه غدا دی نو د دې نه د مشکل دا چې دا جنگ ختم شي ځکه چې تا مونږ یو بل مینس کې ټاکو خو تاسو ته پته نشته چې زمونږ په ملک کې د بهر سورې ایجنسی څه کار کی ته خرابولو د پاره ته جنگولو د پاره ته پاکستان د ماتې تو د پاره زګو زمونږ د ادارې او دا ټول لګیا دي چې دغه آفاتونه مونږه الله تعالی بچو ساتي پاکستان چې کم دی نو دا لا اله الا الله محمد رسول الله فلا اله باندې جوړ دی او الله تعالی پاکستان سره الله به حفاظت کی نو دا الله بچ کم د سر د زمونږ ملک یا افغانستان یا دا بیلټ سواد بیلټ چې دا ټول په خراسان کې راځي لګ دی دا ټایم کې پیدا وي کنه جی نو دا آغاز به دي زنه کې نو چرته بار کو تو نه غواړي چې دلته د امن راشي دلته هم دا جګړه خو بیا مونږ خلکو لپاره پکار دي چې مونږ بار خلک مونږ کو او هغه د پاره داسې مطلب یو لایم عمل پکار دي چې لکه د دې تپونو نه مونږ بچو ساتي او د اسلام او زمونږ چې کوم ته اوریجنل د الله تعالی چې کوم د انسان د پاره کوم میشن را لګري چې پای کوم الله تعالی کامیاب جی جی نو خبر دا و چې په ریاض سعودي عربیا کې د باجا خان بابا او د رهبر تحریک خان عبدالولی خان بابا برسی شو نو هغه رپورټ هم زمونږ په پروګرام کې نن شامل دی ان شاء الله کتونکو تاسو ته ګورئ د دې سره سره موږ چې کله لړمبنې بریک کړو دا غینه فورن بعد به موږ مالټا تزو او فرید الله خان چې دغه په پروګرام کې شامل وو ځکه چې الته چې دین هغه په ډیوټي دی او یو ګینټر چوټي اگست د دې د پاره چې رسد د مسافرو د مشکلات باندې خبر وکم کنه نو هغه به دا غینه بعد به بیا ان شاء الله شاول بیا ګوره چې تاسو یو ګینټه ظفر علی خان بیا ته پوه کې دادا ته ته وې دادا وې تاسو کوم جی مولا کنه مالټي خبر تاسو کوم مالټه دا په یو جزیره باندې جزیره باندې یو ورکوټه جزیره ملک دا حاصل کې زدا دا وې مو لکه دا ملکو دی اوس د دې د یورپ سره دی یورپ کې کوم ملکو چې د یورپ سره مطلب یعنی یو گروپ کی دی دا یو بل سپورٹ کی یو بل سپورٹ بالکل سپورٹ کی زم دې دا ګور ځان ځان ملګرو یو ویزا ده شنګن ویزا ده شنګن ویزا واخلی سر نو ته به جرمنی ته تلې شي اټلی ته تلې شي ٹھیک شو جی ته آسٹریا ته تلې شي پکې یو آسٹریلیا یو آسٹریا یو آسٹریا دا ٹھیک شو جی یعنی ته سویزرلینڈ ته تلې شي ته فرانس ته تلې شي په دې ټولو ملکونو باندې څنګه چې دې په ملګرو په یو بل کې اتفاق دی پکار وی چې زموږ پاکستان کې د سلور صبح داسې یو بل سره مینه وي یو ملک یو مینه وي چې ټول ته په یو نظر کتې شو نه ګوري ګرا نه ګوري ته پاکستان زموږ سبي ته په یو نظر ګوري نور دوه ته په ګوري سر نو دا تاسو دا کم یو تاسو چې کریټ شوی دی ګرا دا ختمول غواړي ختمول پکار او دا ختمول پکار چې نور ته مفادو لبنه کیږي ګورو جی کار به یو کې الزام به په بل لګي مثال کې خبره کوم دلته چې کم نه د بار خلک به راشي د بار خلک به کارو کی او زمونږ خلک چې کم نه زمونږ ادارو ته بیا ګوتې نیسي حالانکه هغه پوخا به دښمنه وي یو مثال ورکوم چې دا یو تن وبل سره نه لګي دا ٹھیک شو کار به بل کو داو پاو شو داو پاو شلا نه سی وی چې کله دشمنی دی وی دغه به وخت مګرځا چرته زما اسنه چې بل چا تا کار یو
نو دز بتانو باسی او داوا او پاغي بانو شي او دا شي بالکل دا بیا وخت ثابت کړی دی الله تعالی مطلب لګا کړی شهر دا کار خو پلانو نو کړی دا کوډینګ رو کړو دا یې کړو وخت بعد پټ نه پات کی خبر هغه نه پات کی لازم کار کی نو پکار دار چې لکه پاکستان دې ټیم کې فاینانشل یومو نور دا دنیا په لحاظ باندې چې څومره ډېر مشکل وخت نه تیریږي سورې جنسې پاکستان کې کار کوي تر اوسه ځکه چې د دنیا په نظر کې بس په ټول دنیا ته په دنیا کې دوه نظریاتي ملکونه دي یو اسرائیل یو پاکستان دی او دا دواړه چې کوم دي دا نور ملکونه چې کوم دي کنه ګیم په دنیا کې د دې دوه ملکونو دی او دا غي په نظر کې چې کوم دي نو پاکستان مطلب لکاس گئے دی دنیا په نظر کې نو هغه هر څنګه کوشش کی چې اسلام څو طریقې سره کمزور شي او چې الله تعالی نه کم نه کمزوري یو ټایم به داسې راشي چې په ټول دنیا کې به اسلام خوري او تاسو ته پته ده چې په انګلینډ کې ابر سوریش وراتله پدا کې چې ته مسلمانانو تعداد سیوا کی مسلمانان کی دن به دن په اسلام کې تراتک یعنی باقی خو بیا د کی خو اسلام دایره تر دن نه کی ډیر خلک اسلام کې شامل ډیر زیات لکه دن په دن دا و زما خیال یو سروي شی و تاغه مسیح برادری او د دې ټول کنه چې کم دام نور مزبونه دي چې کم ده کنه آی کې اسلام پټاپ نو ولې چې الله تعالی روز تر روزه چې کم نه نو اسلام دا کی او ډیر خلک کار کې مثال کې تور باندې چې مونږه کار کو مونږه چالو دوکان اور کو دغه نو اور کو جی ٹھیک شو هر ملک لکه په دې لند روزه کې تاسو خیال کړو قطر سمرټ په نو په خو اخلاق پیغمبر سلام چې کم من دغه یعنی پیغمبر سلام د دنیا لپاره یو ټیچر و هغه پوها دا راغله چې خلک وکړي چې پوخ راشي دا اخلاقونه به سړی متاثر دا اخلاقونه مې چې هغه باندې به کفار هم چې کم دین هغه وي دایم وي دا صادق او امین د قرض به کې خودو لکه امانت په وسره کې خودو امانت هغه پیغمبر اسلام واپس ورکول لکه دور صادق او امین دغه چې کوم نو سردار چې روز تر روزه اسلام سیوا کیږي نو بالکل سو په بدقسمت نه زموږ یوت چې کم دی کنه سر نغه یو بل مخ ته روان دی یو دا ټیک ټاک چې کم راغلی ټول شپنه سو دغه ځای کې دماکه په پیښور کې شیوا او بغي به وجود چې کوم زموږ پښتانه چې کوم نا ټول په ټیک ټاک باندې لایو نه سو چا څنګه چل کو چا څنګه چل کو نو یوت سره چې کم نه نو هغه دغه نشته سر اغه سو دی سر احساس سره نشته احساس نه چرا غوري بس تا په ملک سره باندې سره باندې دا غي سره چلی عبد الله چې کم نه نو یو ډیر عجیب باندې خپل غم کې دا خو مشترکه د ټولو غم مو کنه په دې کې چې درد نه ای ته خو یاد ده ملک هم نه ای کنه ډیر نه دا سو غوري لکه اوس سٹارټ کې کم بیانات هو تا پولیس افسرانه ای خپل بیانات نه وړي دو بیا بل شانتی کړه کنه دا پتاو ده کی هر سړی په جذباتو کې راشي بلدار چې ستا جوانان چې کوم نه نو پولیس لاین پټول کې مه حز زه زتلم سلمان دی جمعه کې منظم کړه دي ها ها او بیا او دغه ځای کې دغه ځای دغه ځای کې ته اس اس پی اپریشن افیس ته سم بیا دغه ځای کې سی سی پی یوم ناسي چې کوم ډی ای جی دغه وی کنه پښور ټول دغه وسره نو د دنیا خلک ال تزی ډی پی او سره ملاوي مونږه میډیم زو او ټول زی را چا شکایتونه وی را چا سمسلې وی نو غی لکه دا ویل چې پولیس دروازې کولو دي تاسو لپاره نو پولیس خلکو ته عوامو ته د پیښور عوامو ته نو خلکو ته ډیر ایزی اکسس ورکړو تلشی به کېدا روټین حساب سره خو اکسس الته د تک ډیر اسان ځکه چې کار چې دا اکسس دی نو ورکو نو بیا خلکو چې ګورای سیس په اپریشن افیس ته څوک نشي لیدل دوی خلکو دی وایو کنه پوری دی کنه او زمونږ خلکو دی چې مال تعالی شي کې زوتم هو تمال تعالی شي وکړه تمه نه پیژنې اوس نو په زمونږ په پښتو کې لکه یې نه زمورو سي دا یو شی ډیر دی زمورو سي را روان دي له تعالی شي کومه نو زمورو سي بيچ خا تما نه پېن تما له تعالی شو کړو اوس دا پته خونه لګی کنه چې دا شی د پښتنو نه ختم شي ګاډي ډیر ضروري دی اوس په لاره بریک لا او په شاري مینوالو یو ځل بیا هر کلې ما پروګرام د خیبر مازیګر تاسو ګورئ د خیبر میډل ایست ټلویزیون دوبه سټوډیو نه
لایف پروگرام روان دی او زما او د اسف علي یوسفزای غف شپ روان دی خبره مونږ کوو د مسافرو حواله سره بیرمل پاکستانیان چې څنګه ژوند جواک تری څنګه مهنت مزدوري کوي د خپل ملک د خپل خاورې د پاره څه فیلینګ لري څه سوچ لري څه فکر لري څه مینه لري او تاسو ته مو ویلو پروګرام شروع کړي چې مونږ سره به د بریک نه بعد د یورپ نه د مالټا نه فرید الله خان چې به زمونږ سره پروګرام کې ګډون کوي نو اوس په مونږ کوشش کوو فرید الله خان سره به رابطه کوو او ګورو که زمونږ سره په لاین باندې فرید الله خان فرید الله خان بالکل پلان دے السلام علیکم فرید الله خان سرنگی ہے جی وعلیکم السلام وعلیکم السلام نٹول ناول چکم دین و آزاد ای وی ٹی خیبر مڈل ایسٹ شکریہ دا کوم مننا دا غیر پات چکم دین زدا خپل ایڈمن ایڈمن آواز لاڑ آواز ڈراپ شو جی خا فرید الله خان आवाज دې په ماسک لک کټ شو خو زه خیر دې دا واتس اپ دا کې دا سه په ویډیو کال کې راځي خبره سم مسله نشته دې دا راته وایي جی چې دا سور وخت نه په مالټا کې اوسېږي زه جی زه د مالټا تقریبا مالټا کې زما دا شپږم اوم کال دې تقریبا شپږم اوم کال دې نېشنل دې دوه میلاو جی نېشنل دې میلاو دا کنه سب په ویزه باندې ہے نا زه دلته کې ور پرمټ باندې یم او زما سره چې کوم دی نو ایټالین د ایټلی پرمننت ریزیډنس ها د ایټلی پرمننت ریزیډنس ته او فرید الله خان دا راته وایي چې پاکستان کې د خیبر پختونخوا د کومې ضلع سره تعلق ساتي او تاسو کله کم یو دی یاره جی زه د ملکن ضلع ملکن سره تعلق ساتم ملکن کې بیا تحصیل درګې سره او تحصیل درګه سر چې کوم دی زه به تعلق ساتم یو کلی دی قدم خیله دا غي سر زما تعلق قدم خیله دا خو درګه خو ډیر خپل علاقه د دغه ځای او مطلب دا په درګه سره بیا نږدې او زاید هغه ته وی پله او د پله مالټیم خو ډیر خاصتای او ته چې اوسېګ ستا د ملکوم نو مالټا دی ګنه نو دا بس کی بس نه هو د مالټې خو دې په مطلب باندې نه پوهیږي چې دې څه مطلب دی خو مالټا دی نو زبر خان صحیح شو جی کله نا کله आवाज کټ کی خو سم مثلا شپ لای پروگرام کې دا راضی نو فرید الله خان دا راته وای چې ستاسو په مالټا کې دغلطه سوره و خوشو او خپل مهنت مزدورین د خپل جاب نه مطمئن یې او جی را زمون خو الحمدلله په مالټا کې تاسو ته څنګه ما وې چې اول ز چې کله پیر اول یورپ ترالمه جی نو یورپ کې زمون کې اټلی کې ما دوه کاله تیار کړل ما ته د اټلی کارت ملو شو او د اټلی کارت ته کله ما وا اوسلو نو په هغه ټیم کې د اټلی اله ډیر زیات خراب وو روزګار مهنت مزدوري نه و خاص نو د دغه وجه نه چې کوم نه بیا مونږ په کار پسې په روزګار پسې مزدوري پسې مونږ راللو مالټې ته نو د 2016 نه د 2016 نه چې کوم نه زه تر اوسه پورې په مالټه کې ما وو الحمدلله بس ګډاره دروازه د خپل مهنت مزدوري کوو خا دا جزیره دا کنه دا مالټا چې دا یو جزیره ورکوډ شان ملته غا بالکل جی دا تقریبا چې د دنیا کم او اولنی لس ملکونه دی واړه نو پاره کې وس نمبر دغه زما په ذهن کې نشته دی خو زه ګر په دوه مچ 38 کیلومتر 38 کیلومتر چې کم دی نو د ملک کوټواله دی او 20 کیلومتر چې کم دی د پلانواله دی نو دا ټول مالټا دا نو دا خو دا د اسف یوسف زای په بریتو لاس واخ کلو دا خو ډیره خو زما رستم وی لوی دا دا اوس کی بالکل بالکل نو دا خبره صحیح ده د دوی خبره صحیح ده دی بزای دا زمونږ د زلو برابر نه ده دا خو بس طرف یافت دا او کار روزګار پکې خلی او بلدا د یورپ ملک ته یونین کم دی او پشنجن کم دی نو روزګار پکې برابر دی او نور پاکستانیان پکې او پښتانه ډیر دي غلطه پښتانه پاکستان دي پاکستانیان ډیر دي او بزو دا وه مچ تل تکې د پاکستانو دي دا غي وجه دا چې اول مالټا چې کم دي د چا په اثر رسو کې نه نظر کې نه و دا هو کله چې بیا اټلی ته خلک را لاله هغه یو کتل نو دا سی یو کس دوی مخ کې را لاله هغه بیا دا غي نه بعد نو پښتانه او دا په ټول یورپ کې په مالټا کې د پښتنو تعداد کم دی دومره نه دی کم چې لکه اټلی کې دی کم چې انګلند کې دی
کم چې داسې جرمني فرانس دغه ملکونو کې دی، دلته کې د هغې په نسبت کم دی ټولو تعداد. مطلب لکه د مالټې د ملک چې څومره دی نو هغه هومره پکې سوره ریشو ده، نو هغه شان دی پکې پښتانه دي لکه لږ دی ورکوټېنه هغه حساب سره لکه پرسنټیج سره پکې پښتانه دي. نو آصف یوسفزی چې زه به د فرید الله خان نه تپوس کوم د خیبر پختونخوا حوالې سره چې دی سوره مینه لري د خپل علاقې سره او د هغې د موجوده حالاتو دپاره به دی څه خبره کوي. نو آصف تپوس وکړه. او جی نو سر خو د سوال وکړو، تاسو دغه ځای کې ناست پاکستان دا کم حالات ګورئ یا پاکستان چې کم فاینانشلی کم کرایسیز را روان دی، پاکستان کې خلک چې کم دی نو غریب روست اور وضع کمزور کیږي، مالدار خواسم لالا کیږي، نو کم نظر باندې ګورئ پاکستان ته تاسو له ملک نه بهر یې جی؟ یار پاکستان ته خو اوله خبره دا ده چې پاکستان زموږ ملک دی او هغه وایي که نه وایي حب الوطن من الایمان که نه، د وطن سره مینه چې کوم ده نو دا د ایمان یو حصه ده. او څوک په داسې چې انشاءالله د خپل وطن سره زموږ مینه ده، سر ته قربانو ځان ته قربانو، او د حالاتو ته چې وګورو نو ډېر زیات خفه شو. خو بس تاسو ته خبره خپله ده، هغه علي یوسفزی صاحب چې کوم دی زموږ د هغه ګروپ مشر دی، هغه وایي چې یاره که څه کولی نه شو نو چغې خو والی شو، چغې بس صرف چغې والی شو، او الله دې موږ له وس راکړي که چېرې هره قرباني زموږ د ملک لپاره د هغې نه موږ مخ نه اړو. اولې نه د وطن سره زموږ ډېره زیاته مینه ده، هر وخت یې په اړه کې دی، اگر که موږ پاتې کېږو دلته کې شپې ورځې دلته سبا کوو. ٹھیک خو دا راته ووایه چې ډېر خلک ډېر ځوانان چې کوم دی نو هغه کوشش کوي، ډېر ځوانان کوشش کوي چې موږ یورپ ته لاړ شو، او زیاتر خلک وایي چې مالټا غاړې ته لاړ شو، هلته اکسیز آسان دی د تلو دپاره، نو څه چې کوم دی نو هغه په غیر قانوني لارو باندې راځي او څه صحیح لارو باندې راځي. هغه ځوانانو ته پسې میسیج ورکوي چې دغه ځای کې مزدوري څنګه ده، دغه ځای کې ژوند څنګه تیریږي، ټول خلکو ته خو یورپ ډېر بل شان دی ښکاري، خو دا چې کوم مشکلات دی دې نه لکه واضح راته ووایه چې د خلکو ته پته ولګي عوامو ته. یاره جی لکه کله چې موږ د خپل ملک حالاتو ته وګورو، کمپیریزن موږ مطلب د خپل ملک حالاتو او د مالټې وکړو، نو زما به ورته خپل ځاني دا مشورې چې که پرس که چاته داسې اکسس میلاوېږي او څوک راتلی شي نو ښه خبره ده چې راشي راشي. د هغې وجه دا ده چې کوم حالات نن سبا زموږ ملک کې دي، نو هر سړی دا کوشش کوي چې یاره وتل ته غواړي او نه کېږي، تاسو دغه ځای کې پاتې کېږي. زما خو تقریبا داسې دا درې کاله شو وطن ته نه یم تللی، نو مخکې درې کاله مخکې خو حالات بدل وو، او اوس چې موږ ګورو او اورو کور سره خو زموږ رابطې یار دوست سره رابطه ساتو د هر چا سره، نو ګورو چې ورځ ته ورځ حالات نور هم خرابېږي، نو دا اوس چې کوم حالات شروع دي په دې حال کې، نو پکار ده چې که چېرته چا اکسس کېږي چا اوس کېږي نو پکار ده چې راشي. نو هغه چې راشي دا راته وایي چې د هغه مطلب یو کس راشي د دغه ځای کې قانون څه دی، دغه ځای کې جاب میلاویږي، یا مطلب څنګه چې دوبۍ یو نظام دی، نو دغه ځای کې مالټا کې هم داسې نظام شته چې څوک ولې ویزو کې یا مطلب په جاب باندې راځي یا نه، یا یو کس راغی هغه په ویزټ باندې راغی هغه هلته یعنی پاتې کیږي یا ورک یعنی پرمټ په هغه څنګه اخلي. یعنی چې که څنګه تاسو خبر وکړه، نو زموږ ملک کې نن سبا لږ مشکلات دا دي د ویزې لپاره، چې مخکې به د دې ځګي نه موږ په چا پسې اپروول ولېږو، نو هغه به پاکستان کې هغه اپروول راواغستو دوبۍ ته به راغی، ځکه چې په پاکستان کې نه مالټې نه ایم بي سي شته نه کونسلیټ شته، نو هغه به دوبۍ ته راغی، نو په دوبۍ کې به هغه ویزه ځان ته په پاسپورټ باندې ډورس کړو واپس به دلته تي راغی. نو اوس نن سبا دا کال نیم شو چې تقریبا په دې کې اوس کم پاکستانو ته چې ویزې لاړې شي او هغه هلته کې د هغې نه د ویزټ ویزه د دوبۍ والي د هغې دپاره چې ځان ته په دوبۍ کې د مالټې په امبیسیا کې دا ویزه ولګوي، نو هغه پروسیجر اوس لږ پیچیده شوی دی، بلکې نه لګي، ځکه چې درې میاشتو زیات نه زیات دوبۍ ویزه خو درې میاشتو میلاویږي، نو دا درې میاشتو چې کوم دی د هغو په هغه امبیسیا کې په درې میاشتو کې هغه نمبر نه راځي، نو هغه بیا واپس ځي. نو اوس دوی داسې یو سیستم برابر کړی دی چې هغه کس ویزه لګولی شي چې کوم په دوبۍ کې اوسېږي اول ته کیت لا تک راته کو پتنی نو بلاغه اپوینټمنت میا شو اخلي کو اخلي درې وخت دغه لپاره مسله شته، دا چې سعودي عرب کې څوک دا چې په کې څوک دا چې قطر کې څوک، مطلب لکه د پاکستان نه چې کوم نه نو لکه مشکل ده.
فرید الله خان دا راته وایي چې دغلته په مالټا کې که زمونږ د بیرمل پاکستانیانو ته څه مشکلات راځي نو زمونږ د پاکستان کونسلیټ یا سفارتخانه شته دی د دوی د خدمت لپاره که نه؟ هغوی تعاون کوي، هغوی هر څه چې کوم دی زموږ سره کوي. دوه پیرې خپله ما هلته کښې په کونسلیټ کښې چې ما کتلي دي نو ما پکښې پاکستاني نه دي لیدلي، یا مې بي دننه ناست دي یا لکه داسې. خو زموږ سره چې څومره هم ډیلنګ کړی په ریسپشن کښې یا په څه کښې، نو د دې ځای کې چې کوم سټیزن دي مالټي هغوی کړی دی. نو دلته اوس پته نه لګي چې کونسلر شته یا نه شته. د هغې پته خو کونسلیټ شته، کونسلیټ شته، ډېر ښه کار کوي. هېڅ قسمه کمپلین، هېڅ قسمه شکایت، داسې څه موقع نه ده راغلي. زه کونسلیټ پی ځکه چې ورکوټ یې ملک دی نو بیا به سفارتخانه نه کونسلیټ پی. او دا راته ووایه چې ستاسو دا چې کوم پښتانه دغلته د دې جاب څه یي، څه قسمه کاروبارونه دغلته زیات کوي؟ یاره چې دلته کښې پښتانه چې کوم دی نو هر قسمه کار کوي. لکه زه خپله باندې چې کوم دی نو زه دوه جابه کوم کرنټلي. لکه مطلب اوس زه الکتریشن یم، او کله چې سیزن راشي نو بیا زه الکتریشن پرېږدم، بیا ټیکسي چلوم. ها ها. زمونږ پښتانه چې کوم دی نو ټیکسي هم چلوي، ریسټورنټو کښې هم کار کوي، الکتریشن هم شته، پلمبران هم شته، پلیستر والا هم شته، بلاکونو والا هم شته، بلاکونه هم لګوي. ها. او څه دا راته وایي چې دا خو شته څه ډاکټر پکښې شته، څه انجینیر پکښې شته، مطلب لکه کونه کونه کو ټول بس دا هنر والا دي. بالکل جی. او لکه هنر خو لازم دی، هنر خو تاسو ته پته ده چې هر ځای ته ځي نو چې چا سره هنر وي نو هغه ته لږ مشکلات نه وي که نه. نور کارونه هر څه شته دي، کار مطابق تنخوا ده. فریدالله خان نه به میسج والو. فریدالله خان د خیبر پښتونخوا او د پاکستان د پاره دا وخت کې پوره نړۍ کې د خیبر ټلویزیون په دې سکرین باندې زموږ پښتانه رونه ستاسو غږ اوري. نو د خپل ملک د پاره، د خپل ملک د زلمو د پاره، خاص کر د خیبر پښتونخوا د پاره به څه داسې یو خوږ میسج ورکوئ چې هغه زموږ کتونکي واوري، زموږ زلمي واوري؟ د خپل ملک دپاره، د خپلو پښتنو وروڼو دپاره به زما اول چې کوم دی نو زه دا میسج ورکم چې څومره هم زموږ پښتانه وروڼه دي او دوی یورپ ته راتلل غواړي، نو ځکه چې زما په نظر کې د ټول نه اهم میسج دا دی چې دوی ته زه خواست کوم، یو عاجزانه ریکوست به در کوم چې کله هم تاسو راځئ نو اول لکه د ایران او د ترکیې دا کومې لارې چې دي په دې باندې د راتګ کوشش دي نه کوي، ځکه چې نن سبا دا ډېرې زیاتې خطرناکې دي. په دې کښې فایرنګ هم شته، سمندر هم شته، ځنګل هم شته. ډېر کسان په تکلیفونو باندې او په دې طریقو باندې راشي چې په هغه طریقه باندې راشي نو د هغې نه بعد بیا دوه کاله درې کاله مشکلاتو سره مخ وي بیا. جی ډېر ښایسته میسج تاسو جی فریدالله خان، ډېر ښایسته میسج تاسو ورکو. واقعي چې په قانوني طریقه باندې تلل پکار دي، غیر قانوني طریقې استعمالول نه دي پکار، ځکه چې موږ د خپل ملک سفیران یو چې کوم ملک ته ځو نو زموږ نه زموږ ملک یادیږي، نو پکار داره چې موږ په قانوني طریقه لاړ شو. فریدالله خان ستاسو د ټایم ډېره مننه، تاسو ډېرې ښایسته خبرې وکړلې او تاسو زموږ د مسافرو ته ډېر ښه معلومات ورکړه د مالټې نه. الله هم خو خوشحاله لره دغلته. او خیبر ټلویزیون کله ناکله ګورئ چې تاسو ته نور هم معلومات حاصلېږي، او آینده به انشاءالله ستاسو سره رابطه لرو. ډېره ډېره مننه جی. ډېره مننه جی. زه خپله ستاسو شکریا ادا کوم د ای وی ټي خیبر میډل ایسټ چې ما نه موقع راکړله چې زما اواز چې کوم دی نو د وروڼو پښتنو ته د رسېدو موقع راکړله. ډېره مننه. خوشحاله اوسئ، روغ لو، اباد اوسئ. او بس آخره کې به دا دعا وکړو چې الله دې زموږ په ملک باندې رحم وکړي او الله دې موږ دې مشکلاتو نه وباسي. آمین آمین. ډېره مننه چې ډېره مننه. آمین. مینوالو دا فریدالله خان د یورپ مالټې نه، په یورپ کې زموږ پښتانه وروڼه چې د دنیا په هر یو ګوټ کې اوسېږي او هلته کې محنت مزدوره کوي، دی په مالټا کې او د ملکنډ درګۍ سره تعلق ساتي او د خپل ژوند جواک د مسافرې حوالې سره معلومات راکړه. او د ټولو نه غټه خبره ده چې په آخره کې چې کوم میسج ورکړو نو ډېر ښه میسج ورکړو چې هغه په غیر قانوني او دا آصف خانه ده، اکثر په دې یورپ د ترکیې په غاړه خلک ځي او اکثر پکې په لارو کښې خراب شي، سمندرو کښې وی ولي مړه شي، سر مړه شي او دغه شي او
لکه ټول خلکو د یورپ یو ډیر غټ نغښت کاری کنه خپل چې کومې پیسې دي د یورپ په تګ باندې ورکوي په کار چې دغه پیسو باندې ورکوټې کاروبار نه لشو کاروبار جوړ کړي څنګه چې دلته امارات او خیرمانان را روان دي نو ته ولې ویزه م کې د غبم کې نو تقریبا 100 لک روپیا کو پیلې کی سر په ویزه او په ټیکټ او په شیزونو باندې مطلب لکه دوره خوله کې یو نیم لاکی کسر جی جی بالکل دګ دنه په دغه یو نیم لک روپیا باندې ځاله کار نشي روان ورکوټ کو بس بدقسمتی دار سړی چې کم دی بار سوچ کې او پدې علم کمې سره نو اوس په داسې کو چې زمون دویم چې کم ملګری دی اغا شاه ولی الله په بحرین کې نو بیا اوس په ګور دا سره به مرابې تک و د دین علاوه زمون پروګرام کې کېدې شي سپه کې ځنن د سعودي اشته نه نن خو مونږ سره د قطر هریټیج او د هریټیج د غري سمو زمون سره کم چې د باباګانو د برسي پروګرام دی هغه دی پیکیج پیکیج دا په قطر کې مختلف هریټیج دي اوکے اوکے نو بعد تا نو اوس کزه کې مان نه دی راځي چې وګورې زمونږ ډیر ښه همکار د هرا غي او ډیر خلکونه کې پیکیج راکړ پکاتر باندې پکاتر کې چې کوم هریټیج زینو دی باغې باندې دی زاړه او ډېر خوند به والی راځي چې دوه خیبر مازیګر فرایډې د خیبر میډل ایسټ ټلویزیون دوبۍ سټوډیو نه تاسو لایف دا پروګرام کورې زو اسف علی اوس د تاسو په خدمت کې ناست یو او پروګرام روان دی لمبنې برخه کې منګه د مالټا نه فرید الله خان سره خبره ترې وکړه د مسافرو په ژوند ځواک باندې په دې باندې خبر شوې مالټا کې چې کوم پاکستانیان اوسېږي پښتانه روډ اوسې په باندې خبر شولې دین آباد به بیا موږ د بحرین نه شاه ولی الله چې دغه په پروګرام کې شامل وو او د هغې نه بعد به بیا موضوع جده ته په جده کې ظفر علي خان چې دی هغه به هم په پروګرام کې زموږ سره ګډون کوي نو د بحرین چې دی اسف خان دا یو ورکوټ یې بلته خو بیا هم پکې تقریبا سداسې په 50,000 پورې مطلب دا دی چې پاکستانیان شته دی او په دغه 50,000 پاکستانیانو کې تقریبا سداسې د 18 نه 20,000 پورې پښتانه دي ځکه چې لکه اوس قطر کې زیات دي پښتانه په یو کې ډېر زیات دي خو بحرین چې دی هغه ورکوټ یې ملته که نه بحرین کې بیا ټول پاکستانیان هم کم دي بیا پښتانه هم پکې لږ کم دي خو ډېر ښایسته ملک څنګه چې هغه وایي چې په اوږدو باندې مالټا 38 کیلومتره په پلان والی باندې 32 کیلومتره نو خو مطلب دا د رستم چې مرداب درازي دوره باندې او سال د نیاز پیارو ډېر خو هغه سر له دې سر له مطلب ایزی تلی راتلی شو کنه مطلب دې په ټوټل چې کم نه نو 20 کیلومتر کې وګرځې نو چې دې د مالټي پیارو ادي دې مالټي پیارو نه څه باسان وتا نو خبره دا ده جی سر او په بل دغه دام کتل شو چې لکه د شیخ ملتون نوال لا کوړه خټک پوري کله دوره بای کړه دې نه تقریبا دې نه زیات نه سر یعنی اټد یعنی دا دوم را دې زب دا وم چې دا مردان نه ثوابه پوره ثوابه پوره خو بیا مطلب ډیر کولی ملک او ډیر خلک پکې پروزګار دی کنه او زمو پکې روم ملک خو حالت داسې چې نه روزګار بودا کنه بودا دا نورم مو سي شی او کوله کا سمندر خو سر دا چې کومې جزيري دي کنه دراتون کې وخت دا دغه دی لکه نیپال له زما خیال نیپال له وبو کې دی کنه دا د کی دا ډوبېږي کم چې د سمندر په غاړه باندې ملګر روان وخت چې کم دی کنه وبو نو سمندر وچیږي نو دا و نور وسی کیږي نو دا ختمیږي دا وړې وړې جزرې به ختمیږي دا ختمیږي دا ډوبېږي ختمیږي به تر دې پورې چې تر 2050 کې دا کراچۍ هم دغه چې دا وبو برشي ها بده خبر به یو کال واخلو هاو جی هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام یو خان سین صاحب دی خیر جی سو خبره کوي زمداد خبره کا زمداد حاجی صاحب سرنګ یې خیر برابر یې ټیک ہے سبحان الله مو سلام علی علی یزدا کوس جی سبحان الله مو سلام علی آیا وعلیکم السلام زمداد وعلیکم السلام وعلیکم السلام ای روخه ټیک دی او ټیک یو لخر شکر الحمدلله تاسو څنګه نن جمعه ورځ مخاطره شو یره جمعه ورځ مخاطره شو موږ وو په خله مازه سره راوځو بس دې زاپته نو څو نو څو بولشه او جمعه د مازه نه بعد بیا تاسو د جمعه پر بریانی م جوړوي ګره یره څنګه جوړه ما ته ما ته ته په کور کې او ما ته خو دې کور نه راشي ا تاسو ته تیار راځي تاسو کور کې کار کوي ګره او زه کور کې کار کوم لا فاضل دی
نو ما مطلب چې ټایم ملایږي زردرو وړم بابر ته هم چې لکه زردرا ضروري نو خوراک په پکې خوراک بالکل تخرا او زردا دای سپ سرګپ لګوم زردا دای سپ چې ځان ته په روم کې ټلویزیون لګولې او مطلب چې پروګرامونه ګوري ناجي سپ څه خبره وکول غواړي نن یا زم دا خبره غواړم مطلب به یو امي پر مرګ دې د مارټي وو څنګه دا دا خدای خفګان دې یاد نو یا ډېر د خفګان خبره دا ټول خیبر پښتونخوا پښتانه فکرمند دي چې را دا ولې زمونږ د پښتنو په سیمه کې دا کیږي او مطلب نقصانات کیږي او په ګڼ شمېر سره خلک وفات شو دا ډېرې کورنۍ چې دی هغه ورانې شولې او بچي یتیمانان شو که نه جی جی خیبر پختونخوا د سیاسی پارٹو مشران دی د یو شی سیاسی پارٹی روستو کی خود امن د پارا یو شی او د امن د پارا کوششونه وکي چې ولې زمون په علاقه کې مطلب حالات خراب دي زمونږه پښتانه چې دی هغه خرابېږي د هغوی کورونه ورانېږي د هغوی مطلب خاندانونه متاثر کیږي نو د دې دپاره په شریکه کار کول پکار دي په شریکه کار کول غواړي خو دی یو کېږي نه نو دا سیاسي خلک دی او پکار ده چې د دې امن دپاره یو شولې دا لالا چې دا سوال اوس امیر مقام صاحب نه تاسو کې نه امیر مقام صاحب بتاسو دی چې لسته د ماکی خو په مام شي ودي هغه هم شي هغه هم الله تعالی بچ کړی دی تدې د ماکونه صحیح خبر ہے دا زبر ہے دا ویم چی امیر مقام لالا خبر ہے اکڑا برحال سمرا یعنی امیر مقام ما پا خپل مانے چی لی دلے دے نو آگا دا خپل علاقے دا پارا خپل خلق و رپا دیر کار کرے یو دیر دے عوامی لیڈر دے خدا چی غم خوا دے کہ ارزے تزان رسی خو کاکا زبا دے بانے دے غم چی تاسو دم رڈیر رولی خفا ہے پختنو لپاره دا دی چې ټول پختانه دی یو شي یو موټی دی شي او دې ټیم کې پکارم دا چې پختانه ټول یو موټی شي نه لبد دې مسالې حل لوزي نو بس لالا دا دے اس زمان خیال ہے اس تا پی ٹی آئی تا خٹک سے دی حکومت ہو تقریباً میاں شوش وچے دا حکومت ہو یعنی غرزے دلے دے ٹھیک دا جی نو دا آگے نو مخ کے چھے کمو نو دا پی ٹی آئی ٹورنمنٹ ہو ٹھیک شو اس دا نور رالو نو دا سلسلہ و روان دا گور تا سو تے مخ کے ویلو چھے دینا بس سخت حالات پا دے ملک پانے راضی او دا دینا مم سخت وی خو مقابلہ بے کولالا او نو ملک دا خود تا ترشو سو کالو دا خبر دا چرا روان وقت دے دا چکم وقت دے نو دا ٹک دا دینا چکم را روان وقت دے اگر لا سخت دے نو دا اگر سخت وقت دے چی دا اس را گئے دا او خلق و مخ کنے چکے والے چرا روان وقت چکم دے نا بڑی سخت دے او کی دیش اللہ دی نکے دینا نور سخت را نشی جاندہ دا جیسے با اسف تو سب دے تے با منگ دا ہوئے چې دا څه خوخ فرازی لکه دا سیاستدانان چې دي دا ټول لکه مطلب غلا باغه کې پیسې باغه پټي او څه خوخ دي په منګ راځي نو دې دا پر دا په کار دي چې په چې مونږ دې چې کوم عوام دي هغه خلک ریجکت کو
چه بچا باندې مخ کې نه اعتماد شوی دی پکار دی چې بس دعا الله تعالی نه وغواړو چې داسې لیډر راکړي مونږ لا چې زما او ستا او د بل خیال وساتي ته غریب داسې لکه تا حضرت عمر رضی الله عنه په شان ته دغه پکار دی او حاکم پکار دی چې راشي چې مطلب هغه دا یو خلیفہ پکار دی لکه دا صرف سوزه مقصد چې عمران خان په شان لیډر مونږ لا پکار دی عمران خان کوم سر داسې ده چې عمران خان هم مونږ وکړو ٹھیک شو جی لیڈر آگا کوالٹی پکا دے چاہ کے صبر و استقامت میں عمران خان نو ڈاؤٹ اللہ تعالیٰ پہ ڈیر غٹ فضل و کرم دے چاہ پیدا شیو اللہ تعالیٰ والا تسروز اور چمچ کے ورکی او سے علم ورکی او اس کم حالات چی کم دی دا کم غاڑی تراوان دی نو پکار دارے چی پا ملک دا نظام دا بدلی دو خبر کی کہ بدل دی شی نوی نظام پاکستان کے دے قائم شی او داغی دلان دے چی کم دے نو دا سلسلہ روان شو نو کی دی شی خوشی جامداد عزیز صاحب چې دی لائن کټ شوی دی او اوس په موږ ګورو که زموږ سره شاه ولی الله د بحرین نه هغه سره اړیکه نیولې شوې او نو ښه به وي چې هغه زموږ سره په لائن شي زما خال دی شاه ولی الله زموږ سره په لائن دی شاه ولی الله پروګرام کې تاسو ته په خیرالې ویم پروګرام روان دی لایو په خیبر مډل ایسټ ټلویزیون دبي سټوډیو نه تاسو د بحرین نه زموږ سره په پروګرام کې ګډون کوئ زه آصف علي یوسفزی ناست یم موږ دواړه تاسو ته په خیر علي وایو السلام علیکم وعلیکم السلام ډېر مهرباني د مرک صاحب او آصف یوسفزی زما د طرف نه تاسو ته ډېر سلامونه وعلیکم السلام ستاسو شو ستاسو ستاسو د خیبر ایوټی خیبر مډل ایسټ شکریہ ادا کوم چې دا چې مونږ ادنا کسانو له دوره ټایم راکوي په خپلو مسایلو خبرې وکړو ورته نو ستاسو ډېره شکریا نو دا د پروګرام په شروع کې چې څنګه ما آصف علي یوسفزی ته چې مصر شاه ولی الله به د بحرین نه شاملېږي نو د ده لږ ستاسو هغه نوم ته داسې دغه شو نو ما یې که نوم بدلی خو تابعدار که نه که تا ډېر زیاتې خوښې نو آصف علي یوسفزی به هغه وکړو شاه ولی الله به تا له والو نوم چې کوم دی نو ماشاءالله او مې ستاسو نوم چې کوم دی نو شاه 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 ولی الله ډېر زبردست نوم دی جی دا دره چا یې دا دا شان تاسو ترانه خلک دې دا مال حافظ ولی سید صاحب نو مې زو د زله صحابای سره په له تعلق لرم زله صحابای سره طالبا پیژنې مولانا حافظ ولی سید صاحب دار علاقه د خپلې مینې یو نوم یې شو ډېر ښه ډېر نو شاه ولی الله ساس کلم کم یو دی ثوابای کې ستاسو کله زیز د کالو خان کلین کم چې یوسف خان شربانو باندې دی بالکل کالو خان کله دی کالو خان کې ګوره ما یو شپږ میاسه سبق کوم ویل دی بیا هو تاسو ډیر څه پیژنئ نه چې سبق کوم په ګوري بیا ډیر څه پیژنئ واو زبا شپږ ناظم چې کم دی غو سکول ته بوتلم را بوتلم او ایډوکیټ سیم دا به خپل لی صحیح دی جی محنت مزدوری کوي سر جی 2007 نه تر نن پورې انشاء الله لګیا خپل مزدوری کو او دلته په بحرین کې چې کم به پاکستانیان دي او بیا په تیره تیره پښتانه دي نو روزګارونه ښه دي خوشحاله دي قانون دی بیا تاسو لارو کوسو کې چا د لاس نه جمع به ګار وټه نو وړلې بل سړی په شرمېږي نو نه دي په کار داسې چې او سړی په غلط دغه من درازي کنه خبردار شي هغه ده په څنګه طریقه راشي چې صحیح د کار وېزې او پاغه باندې راشي نو به ډېر زیاته خای ډېر زیاته به نه کېږي حکومت دا د کړی دي چې ویزټ ویزا نه ټرانسفر کیږي بیا وی په ټي وی وی پر ځو وی نو بیا یو سړی نه په ځای دي چې په صحیح طریقه راشي دلته وله پلارو غوسو کې جو دري کې بل په ستوند ته یا لاس نه شي بل ته نه شي نو سړی لګ نه غړي شي خاده د پښتنو دغه ته تنظیمونه شته دي د یو بل د خدمت لپاره چې داسې سم مختلف تنظیمونه څنګه چې په یو ای کې دي یا سعودي عربیا کې د پښتنو تنظیمونه او د دې مسافرو خدمت کوي نو ستاسو په بحرین کې شته داسې د پښتنو تنظیمونه شکر الحمدلله دا شته او نن سبا خو بزرګ ټول نمک کې دي خپل ګروپ چې کوم
حکومت پترو کی مجھے زمون سور وس مطابق نو باغی کی منڈا تڑڑا دش پیر دے تابیدار یو ہوئے او استاسو چې کم د پاکستان سفارتخانه د په بحرین کې نو هغه خو با استاسو که خدمت راځي سه مشکل راځي د هغه سره رابطه کوي استاسو سره مرسته کوي کنه سر جی پدې کې بل دروژن شم چې دا سفارتخانه مطمئنه نه ده ها زه د سفارتخانه نه به اول زرا ولم چې کله زه ورسیس کېږم نو زه به د پېښور نه شوري اولم زما بېزتي راغه دنه چالو کېږي د پېښور نه پېښور ایرپورټ ته دننه کېږم نو که ما چې دا داسې بیماري وي چې زه دا ګولۍ ځان سره به لازم وړم نو هغه لر کاږي غاړه ته وګورځو دا ممنوع دي که یو غریب ځان له ګوړه راغستې دا ممنوع ده که داسې بل شی راغستې دا ممنوع دي خو که هغې سره بس ډېر په معذرت سره که زر روپۍ دي نو بیا حلال دي که نه نو زما د ورسیس قدر خو دا هغه ځنه چالو شي جی جی او د سپارتخانی به راته زه خپله وړاندې یو کیسه ووایم را 2021 چې دسمبر باندې زما یو انډیوال وفات شوی و جاوید رحمان نوم یې و جی جی خبر وکړئ نو شپېته ځله خو به زه له اتلې راغلی یم نو شپېته ځله به تللی یم او زه هم راځم چې د هغه سره په اکاونټ کښې لېږي روپۍ دي د دې ځای د بحرین 300 یا 400 دینار بهوي او د دوبۍ د 3-4000 درهم بهوي د هغې دپاره ما والله وی جته دا غته ریکوست وکړه پارن پارن افیس کې که زه نو مې پارن افیس ته زه چې ریکوست کوم نو ته ولې نه کوې ته دلته څلی ناستې نو مې دا خو زما کار دی زه دلته ناست یم لکه دوه درې پېرې پېدا نه وکړو لکه هغې هسې ټایم سړي د خرابوي دا لاړ شه دا پیپر راوړه دا اوسه دا راوړه دا اوسه او کار نه کوي دغه شان که پاسپورټ رینیو کې او داسې یو که یو پاسپورټ رینیو کې او د هغې په مسله کښې صرف تا سره یو کاپي کمی نو دې امبېسه کښې بله پرنټرې پرتې دي دې پرې نه خر کېږي که ته یو کس له یو 500 روپو والا پرنټ ورې کوله ته به تا ته وایي لاړ شه نو هغه به ته منامې ته ځې دوه ګنټې سه مزل به کوې خله به پرنټ وباسې نو دا خو لکه زه وایم چې ما زما ته بې عزتي کوې ما سره خو ته ښېګڼه نه کوې زه په تا کښې ما باندې دغه کوم مطلب دا دی چې کوم مسافر دی هغه د پاکستان سفارتخانې بحرین نه مطمئن نه دي مطلب دا چې دا ها شاه ولی الله دا راته ووایه چې د خپل ملک دپاره خپلې صوبې دپاره څه فیلینګس دي ستاسو څه احساسات دي خپل ملک دپاره به څه وایه خپلې صوبې دپاره به څه وایه حالات هم ډېر ښه نه دي نو څه خبره کول غواړئ خپل پاکستان خو ما چې پښتانه په خپل پاکستان سره سوره مینه لري نو دا د دغې نه عبرت ولې چې مونږ تر ننه پورې لاسونه ورکوو مینه خپله ورکوو ډېره مینه محبت لرو او سوال کوو چې الله دې زمونږ په دې وطن خپل رحم وکړي ځکه د دې سیاسي مداریانو نه خو خدای پوره نه کړه یو راځي دا چکه وایي چې که ورسیز دي زمونږ د ملک هډوکې دی د ملا او دا دا دي او داسې هغه اوازې دي نور حقیقت کښې داسې څه نه شته جی جی نو اسف خان اجازت په تول ځکه تدیب هم دغه وي که نه شاه ولی الله ستاسو ډېره مننه چې تاسو ټایم ایستو د خیبر ټلویژن په دې شیشه باندې ټولې نړۍ ته تاسو خپل غږ د بحرین نه ورساو موږ به کوشش دا کوو چې آینده به هم بحرین د مسافرو ته موقع ورکوو چې هغوی خپله خبره وکړي نو که څه میسیج ورکول غواړئ زموږ ملک ته زموږ ظلمو ته زموږ په ملک کې چې کوم ظلمي دي یا عام خلک دي خاص کر خیبر پښتونخوا ته نو یو میسیج ورکولی شي تاسو یو جهان مننه سرجي ستاسو ستاسو د غونډ ټیمو او بیا د هغې نه خپلو پښتون ظلمو ته به دا ووایو چې د نن سبا په دې د ادارو خلاف دې نارو کښې مه راځئ دا ادلې بدلې وازي دي خپل ځان ته وګورئ خپل خاورې سره مینه وکړئ او بقایه روزګار لپاره په صحیح طریقه راشئ په غیر دغه طریقه مه راځئ چې بیا دلته سبا له تاسو په تکلیف کښې او بل رور تاسو نه منډه وایي نه شي ویلی جی نو بیا هغه هم تکلیف جی ډېره مننه شاه ولی الله ستاسو د ټایم او ستاسو د دې ښایسته خبرو ډېره ډېره مننه تر څو پورې مونږ یو بل سره نه یو ولاړ
تر څو پورې موږ یو بل سره نه یو ولاړ، موږ نه شو مخکې کېدی. پکار دا دی چې موږ یو بل اوږه ورکړو، موږ یو ورونه یو او یو پښتانه یو. ډېره مننه، ما یو میسج وم. ډېره مننه چې کامیاب اوسئ. دا شاه ولی الله د بحرین نه، او مطلب دا دی چې خبره ترې وکړلې، او وایي چې مشکلات مسافر ته ډېر دي. سفارت خانې نه دا کې او د پېښور نه هم چې راځونه، مطلب دا دی چې لومړی دا غځنه زمونږ عزت شروع شي. دا خو کوي اکثر زه یوه ورځ راتللم، نو ځان له مې دا غر اغستو، دا شهد ګبینه او دا مې خو دا سوچه غوړي نه. اسلام آباد ایرپورټ کې ما ته وایي چې دا خو الاوډ نه دي، دا ته څه کوي؟ دا که څه دي ما غوړي دي او دا ګبین دی، دا خو وړل نه دي. نو ما د دې نه صحت دپاره لکه دا خطرناک دي، صحت الاوډ خو به زه کړی چې دا صحت دپاره ډېر خطرناک وي. نو ما دا سوچه دیسي غوړي چې دا صحت له مخه نه دي او دا شهد کنه ولې خطر دغه دي منه دي. دا کتل کتل دا سره بیا جواب هم نه چې صحت لپاره خدا شي ښه دی کړه، خو که سړی سال لږ ډېر هم سره اړوند دا خبره صحیح ده چې دوا نه ډېر خلک بیمار ما سره بټوا پېښور ایرپورټ اردو سپیکنګ والا ما نه پېل نه زه په لار شم داسې نه بټوا ما وته مې دا دی کو سپراتی تین ما کې فارم سره وګوره کنه لګدا داسې کې ما ته څه کار کې څه کار کې چا کنه کې وته مې زه ټي وي کې ما نه بس سړی بیا غلی شو کنه. نو بس هغه په سونو باندې خلک زی او په سونو باندې خلک راځي، او تاسو دا پتر چې د پېښور ایرپورټ دا واحد داسې ایرپورټ دی چې دې نه ته کلیئر شوې کنه سر، نو په دنیا کې ګرځه ته به کلیئر شوې سختي زیاته کوي. او نو بس سر دا غي نظام داسې دی، یعنی د پېښور ایرپورټ نه منلی شي ایرپورټ، چې ته د پېښور نه چې کم جاز راشي دا غي بیا په نور ځایونو کې یعنی تالاشی هغه شانتي نه کیږي، هغې نه ته وتی نه شي چار څنګه د غي کنه سر. خو پېښور ایرپورټ ماشاءالله په دې کله به دا منی چې لکه پېښور یونیورسټي ټوله کې سخت یونیورسټي دا ډېر منلی کېږي، پېښور ایرپورټ دا ډېر منلی کېږي. نو څه خصوصیات زموږ داسې دي چې دا ډېر سترانګ ډېر ښه دي. اوس په داسې وکړو چې که بریک لا نه، نو ما وایي چې که سعودي عربیا کې چې کوم د خدای خدمتګار باجهان بابا چې کوم برسي پروګرام و، چونکې د بریک وخت دی وایي چې نه نږدې دی، نو به مونږ د بریک نه بعد اوس پاس وکړو چې بریک له به لاړ شو. مینهوالو ما پروګرام تاسو ګورئ خیبر مازیګر د خیبر مډل ایسټ ټلویزیون د سټوډیو نه لایف پروګرام روان دی. زه آصف علي یوسف دوی ستاسو په خدمت کې ناست یو، خبرې اترې روانې دي. او وسوک آصف خان زه هم چې د سعودي والا د باباګانو د برسي د رپورټ وچلو دا به وچلو چې ښه دی که نه؟ او جی ښه دی، بابا خو دعا والا سړی. سمیر ریډي دی رپورټ. ښه مینهوالو، بیګا په ریاض سعودي عربیا کې د خدای خدمتګار خان باچا خان بابا د برسي حواله سره پروګرام شو، او د دې سره سره رهبر تحریک خان عبدالولي خان د هغوی د برسي د دواړو باباګانو د برسي حواله سره دستور شو په ریاض سعودي عربیا کې. په هغې کې ایوب شاړي شرکت کړی، او د دستوري چې کوم مشر مېلو هغه د عوامي نیشنل پارټۍ سعودي عربیا صدر ډاکټر مزمل خان و. نو دغه کې ډیرو خلکو ګډون کړی، ډیر ښه دسترو پای باندې موږ ستاسو دپاره یو رپورټ تیار کړی دی. نو راځئ د سترو باباګانو د برسي حواله سره چې کوم پروګرام شو چې دا رپورټ وګورو. تاسو رپورټ وکتو د بیګا د شپې په ریاض سعودي عربیا کې د باچا خان بابا د ولی خان بابا د هغوی برسي وه، او هغې کې په ریاض کې میشته چې کوم مسافر دی ټول لاجم و، او پای کې د عوامي نیشنل پارټۍ سعودي عربیا صدر ډاکټر مزمل خان او میلما چې کوم دی د پاره راغلی، او هغه و ایوب اشاړي پخوانی صوبایي وزیر. نو په ډېر ګڼ شمېر سره خلک راغلي او د باباګانو دا برسي چې دا غي ومانځله. ښه اسف خان، دا خو وشول کې سر چې تاسو سوچو کې نو دا مسافر چې بهر دی خپل ملک باندې بیا ډېر خفه کېږي چې بالکل یا چې په صوبه کې یو نغم راشي کنه سر نراشي، نو په دې کې چې کوم دی نو د دواړو ملکونو د پښتنو لپاره چې کوم دی نو د افغانستان پښتانه د پاکستان پښتانه چې کوم دی مطلب لکه مینس کې یو لاین دی، یو ډیورن لاین دی که نه؟ نو دی ورته کله لر وي او کله ورته بر وي، خو لکه
بیسک دا افغانستان او پاکستان کنه جی نو خو لګدار چې هغه څنګه مونږ مثال ورکو چې په چپکور کې دورونو غم جدا شو مینس کې دیوال وای نو هغه بیا ځان لګوري بیا دا ځان لګوري هغه ځان لوی کې دا ځان لوی کې صرف دغه یو او جی نو صرف دغه یو دغه دی او چې کله کله پښتنو کاری کنه نو دی وز بلس مړی کوم خو چې کله وخت تیری کنه دی بیا وی پینځه کوم خو چې کله بیا وخت تیری کنه نو دی دوه کوم بیا وی یو کوم خو چې کله خو وخت تیر شي نو بیا وی زه بس ما په کوم روغه بو کوم هلو کال لا دراو جی نو لا پتہ سے نو پتہ کی چھ کم نے نو زماخر اس ټول پختانه را ګرو نو پای کې صد افغانستان پختانه مو ا سب د رقم مو نه یو والی د مین محبت کم لګی چې سندی نه غدا سندی سره په ملاتړ کی کم لګی پنجابی نه ته پنجاب ملګری سره ملاړې چرته پختون نه دا غنه دا کې نو چې بیا دا کومونه راغون کې نه دینه یو پاکستان راښوي بالکل بالکل نو لکه چې تاسو سوکو راه په لور وځو په اسلام آباد کې سر تبا دا کم کنونشن سنټر چې کم دی پای کې ډېر لوی سیمینار چې کومونه باچا خان بابا په لور کې شوی دی او زموږ د مسلم لیگ هغه ایکس وزیر داخله چې کومو ما نه نوم یو شو ډېر خو دغه عمران خان زما دوست دی ما نه نوم یو شو سینئر وزیر دا دغه چې کوم ته مسلم لیگ نون پالیټیشن پنده والا جو رو ری جنرل هم وو ما نه نوم یې شو ناغه نه سلیم صافی ته پوس کو استاد اخوخه پالیټیشن سوک ته ناغه ی عبد الخان او عبد الولی خان ها ما سیاست تا غنیز تکړه ها وی زکه چې هغه زموږ د وخت سیاست دان وزنګ مشرون واغه نه مایز دکړه دی او یې غړي رسولي سره بیا هغه دور خپې خوځورې چې دا څومره پورې دا هغه صادر او دا صادر نه چره بار خپې یعنی خوځولې نه دي نو هغه د نن سبا چې کم خلک ته باچا خان بابا پاکستان کې زمونږ پنجاب صوبا دا باچا خان بابا خان عبدالولی خان بابا مثالونه ورکړي نو مثالدار چې لکه ټولو خلکو ته واضح شوې ده دا پښتنو چې کم خپکان نه ناغم په ختمېدو باندې دي نو لبا چې کم دنو دا ختم را روانه ده وی د سخت نه بعد راته راځي نو دا راته چې کم نه کنه سر نو دا را روانه ده نو دا په کې چې اورې د چې کم ملګرو په کې داسې دغه نو دا په هغه په صدت کې مونږ وچه لګ رڼا په واچو سر بالکل بالکل او نه ډیر خدغه بیا دوالو ملکونو دا په کې افغانانو په کې موجود د موجود او پاکستانیانو مو کنه او خیبر ټلویزیون خدای رچې دی خو مطلب تر چا غږ اواز څنګه نو او هغه مطلب هغه پولی نه خو دی کدی خو دی خو دی دا و چینل دی او بیا خاص کر مونږ پوښی دا چې د مسافرو مونږه خیال ساتو جی نو اوس وګورو کا ظفر علی دادا چې دی ظفر دادا هغه پجت کې او هغه ریډي نو هغه به پروګرام کې شاملو ظفر علی خان د جد سعودي عربیانه او هغه هم به موږ سره نن په پروګرام کې ګډون کوي نو دا سره به خبره کوو او کله شي چې د بریک نارسته چې صدې دا وکړه نه کله شي هغه سره لا رابطه نه کیږي رابطه به کیږي بریک پالو نه نه بس پر رابطه کیږي نو هغه دا کیږي نو برخه دا د دې مختلفو ملکونو نه دا مسافر په پروګرام کې شریکول زمو کوشش دای چر دای د خپل علاقې د خپل ملک ملک چوسی کی دای حواله سره خبرو کی اغه ملک چې کوم مسافر وسی کی دغه په ژوند راک پانی دغه په مشکلات باندې خبرو کی آل تک سوغزی باغې باندې خبرو کی کنه نن پکې مشترکت اور دایو خبر ډیر دغه را لچرا کم خلک چې راځي نو په قانوني طریقه دی راځي کنه نو اریو مل دم کا اریو مل تا چې دی او په قانون باندې بیا پکې بهرین والا سر دا وی چې لکه تاسو بهرین درازه نو په ویزټ باندې مراده چې تاسو د پاتې کې دوه سوچ کوي ویزټ باندې راشي ملک وګوره واپس لاړ شي جی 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 سوک دی مسر دم نو مینوالو دا وخت کې پروگرام په تاسو ګوره د خیبر مازیګر روان دی لایو د خیبر میډل ایسټ ټلویزیون دبي سټوډیو نا او زمنګ سره په پروگرام کې دا وخت د جد نه ظفر علی دادا چې دی هغه په پروګرام کې ګډون کوي ظفر علی خان تاسو ته په پروګرام کې په خیراله وېما په خیراله او پروګرام کې تاسو زموږ سره لایو یې پورا دنیا کې دا وخت کې خلک پستا څو غږ اوري جی ته ورته بونې سه بو سلامونه کوم استاسو ته خپل ټول مسافر ته بشمول ستا ټیم ته
او روغ جوړ د الله نه خوشاله غواړم. تاسو ښه دي؟ ښه سیاتي او ښه دی؟ بالکل برابر د الله احسان دی. موږ هم ډېر خوشحاله چې ظفر علي خان زموږ سره پروګرام کې ګډون وکړو او زه هم ناست یم. زما سره آصف علي یوسفزی هم ناست دی په پروګرام کې او دواړه موږ ګپ شپ لګوو. خو د مالټا نه پکې هم را سره یو ملګري ګډون وکړو، د بحرین نه مو کوو. اوس موږ دا غوښتو چې د جده نه ظفر علي خان چې دا راسه دا وکړي. خو دا راته ووایه چې ظفر علي خان چې تاسو خیبر پختونخوا کې زما خیال چې د سوات ضلع سره تعلق ساتی یو پوهان ملګرو د مخې خبرې کول مناسب نه ګڼم. سوال به رانه کوي، خو کوشش وکړه زه ډېر عجز او ساده سړی چې ډېر مشکل سوال را باندې ونه کوي. نو بس ما خو آسان سوال وکړو چې دا راته ووایه چې د خیبر پختونخوا د کومې ضلع سره تعلق ساتی؟ زه خو د خیر سره د ضلع سوات تحصیل کابل اوسېدونکی یم. جی ډېر ښه ډېر ظفر آصف علي یوسفزی ویلو چې د ده نوم ظفر علي خان دی او په دادا مشهور دی. نو دی به د سوات یي که نهخبر لالا سوات کې چې کوم دی نو دادا خوږ دادا دا نومونه خلک ډېر دي. مونږ خو خیال کېدی شي لکه دادا خو یو ډېر خطاب هم دی، خو ماشاءالله ستاسو جزا الله تعالی داسې دا کړي ده چې حقیقت کې چې لکه دادا لګې الله ګران. چې دا چېرته د بچپن خبره وه چې ته زمونږ والد صاحب دی الله د خاورو سره وبخښي، چې د چا پی موږ له را وړو هغه شکل به زمونږ د نیکه په شان تي و. نو بابا وایي چې تا زه خو وړوکی وم خپاړې مې کولې، وي بابا وایي چې ته خو ستیغه دادا په شان محنت مزدوری روانه ده. خوشاله مطمئن یې قدرمن مشرا؟ زه بددي خپل یو مات ګوټ کېر نه شروع کوم. زمرد چې تاسو ته استاد ټیم ته دینر کېږي په قسمت کارونه برخه ده ازله ده، کېږي په قسمت کارونه برخه ده ازله ده، جاړم د نصیب د لاسه ما خندلې کړې. ډېر اعلی ډېر اعلی ډېر اعلی ډېر زبردست. ډېر شکر په دې صحت ته د ژوند چې په خیر او پیت تیریږي. زبرد صاحب زمنګ د ژوند د مسافر چې دا خو بس زه ویم چې موږ پیس بالله جهاد له ټول مسافر راوتي یو خپلو بچو خویندو میندو له د حلال رزق. جی بالکل ستاسو خبره صحیح ده چې دا دام یو جهاد دی چې حلال رزق ګټل دي. بالکل جی. او زمرد چې بونه ستاسو د شیشې په تور باندې بزدا یو خبره خپلې نړۍ ته وچی زمنګ د مسافرو چا داسې نمایندګي ونه کړه چې کومې ستونزې زموږ وي هغه د الله چارواکو د مخې یخو دی، او که چېرته چا یخو دی هم دي بیا پې عمل درآمد نه دی شوی. جی بالکل دا خبره ستاسو صحیح ده چې زموږ مشکلات ډېرې بیا خاص کر د پښتنو، او مطلب دا چې څوک زموږ مشکلاتو ته پام هم نه کوي. نو دا راته ووایه ظفر علي خان چې کم زمنګ خیبر پختونخوا کې هم حالات خاني، زمونږ په ملک کې هم بېروزګاري هم زیاته ده، غربت هم زیات دی، مهنګایي زیاته ده. همدغه وجه ده چې خلک بهرنو ملکونو ته ځي محنت مزدورۍ دپاره، چېرته لږه ډېره پیسه ټکه وګټي او په خپل ملک کې ژوند په ښه تېر کړي. نو لږ د خپل ملک حوالې سره به څه خبره کوئ؟ الله ګران شي، الله دې ښه ساته. خو د سعودي عرب د اوسني حالاتو د کار ستونزې که وګورم نو بېانتهایي مشکلاتو سره پښتنو مخ دی. د بېروزګارۍ شرحه په سعودي عرب کې، تاسو د دوبۍ نه خو نه یم خبر، په سعودي عرب کې د مسافرو او د پښتنو د بېروزګارۍ شرحه ډېره زیاته سیوا شوې ده. ها خلک ډېر بېروزګاره دي لګه کوشش کوي چې راتګ غواړی سعودي عرب ته راتګ غواړی، ځکه چې زما په وطن کې خو مجبورۍ دي. دغه مجبورۍ د وجې نه به زه راوځمه. نو زه خپل دغه رور عزیز ته وایم چې کوشش کوي چې د ټول نه وړمبۍ خبره خو هنرمند ده، چې هنرمند نه نو د بل مک ته تګ کوشش مه کوه. او که چیرې بیا هم راځي نو عامو که سعودیانو که پیلانو په ازادو ویزو لکه ته وایي زه بلته ازاد ژوند تېرومه، د دغې قسم لکه لږ ټیر روکتام وشي او زمونږ ملګري په اګریمنټ راشي چې هغه ته چې څنګه راځي داسې ورته کار میلاوي جاب ورته میلاوي، نو بیا به ورکه به کاواکه نه ګرځي.
بالکل صحیح خبروں کا چیا خو په قانوني طریقه راتل پکار دي د کار په ویزو راتل پکار دي بیا بے روزگار نه نه زکه چې کار ویزی نه یا بیا بے روزگار نه است یالته کې د ډیره هنده والی خرچي او ډیر سیزن او آمدنی نه نو دا واقعي تاسو ډیر خسته خبرو کله او عام طور نن سبا سعودي عربیا کې تاسو سبا چر کارونه خدي ک نوی خلک راځي نو روزگارونو ته ملاويږي کنه زمرد بنی سے تاسو په خپل پته چې زه حق وایم کې هغه خلک وي په ګټو ولي بالدار او نه خلک په ګټو ولي نو په 35 سال می مسافری وکړه په سن 91 کې په پښتو کې یو مچ زراوت هم د کور او دامن حمله سم ملته زمرد شه بو ها ها د بده مرغه چې دې ملکی زما په پښتنو کې به یو کسی هغه ته منګه په ساده الفاظ کې موږ ته وچی دای جنټان دي نن سبا د درو میاشتو او د شپږو میاشتو په ویزو باندې خلک لا ولی الته خو په پاکستان کې څو خبر نه چیرې زلار شمه په سعودي عرب حالات ځکه ما د ملک حالات بدل دي د دې ملک حالات بدل دي زمرد سے یاد دی وی چې دا سړی په درې میاشتې کې سیټینګ کول دی یا جاب ته وتل یا د باندې یا ډرینګ لیسنس اغستل یا د دوله روزګار کته دا ډیر کم محدود وخت دی کنه موږ وایو چې قسم دې قسمه د دغه دریو میاشتو د ویزې نه د شپږو میاشتو د ویزو نه د دې نه که زما ملګري په پاکستان کې لږ دړه وکړي نو ډیره زیاته بخی بهتره به دی چې د ډیر ښه ویزه راشه د کال د دوو کالو د اګریمنټ چې لږ ډې که وخت واوړي ته سیټه بخورې نه ښه به وي کنه نو ته به د یو قسم په سعودي عرب ته راشي د درې میاشتې کې به ته سټینګ وکړې او چېرته به ځان سیټ کې نو دې بیا د نقصان سره مخ کېږي نو زه به د خپل طرف او ستاسو له طرفه خپلو پښتنو ته دا یو میسج پرېږدم چې کوشش کوئ چې راځئ په روغه من راځئ لا اول خو نن سبا دلته کې د سعودي عرب د بېروزګارۍ حالات ډېر کمزوري شوي دي تاسو دلته مه راځئ په خپل وطن کې دغه درې څلور لکه پنځه لکه تاسو په ویزه ورکوئ دغه د ځان له څه معمولي کاروبار جوړ کړئ چې د خپل اختیار د خپل وطن کې د کاروبار خاوندان شي خو که چېرې بیا هم راځئ نو په روغه منه ویزه راشئ په روغه ویزه راشئ دا به ستاسو لپاره بهتره وي جی ډیر خسته خبره تاسو کړه ظفر علی خان واقعي چې کم په قانوني طریقه راځي په روغه ویزه راځي هغوی ته بیا کار هم میلاویږي او مطلب چې مشکلات هم ورته ډیر نه وي او کم چې په ویزټ ویزه راشي بیا هلته کې نه ورسره لایسنس شي نه پرې لایسنس اخیستی شي په ویزټ ویزه نه ورته کار میلاویږي د قانون خلاف ورزي منای سره زموږ د ملک هم بدنامي کېږي د پښتنو هم بدنامي کېږي ظفر علی خان دا راته وایي چې زموږ ملک کې مغربت بېروزګاري روان د ملک لپاره به داسې څه ستاسو یو رایي یو سجیشن یو خوږه خبره زموږ ستاسو هم دا حق دی چې موږ د خپل ملک لپاره یو خبره وکړو نو څه به وایي جی زمرد بنی صاحب داسې مشکل سوال نه ما تا ته په وړاندې وایي چې زما نه مه کوه خو خیر ستاسو خادم یم ستاسو د خپلو خاورې یم او د پښتنو نمایندګي چې نن ونه کړم دا بله د وخت سره زیاتوي دا ژوند د محبت لپاره کم دی جی دا ژوند د محبت لپاره کم ټیک بشي ټول نه لري اوس ټیک دا یو شیر سر بیا یو ځل بیا وایي دا شیر دوباره وایي غواز لکټ شو ستاسو لاین کې سم مسئله نو زه مکه دا شیر دوباره وایي ځکه چې ډیر ښه شیر وو هغه اواز تاسو لکټ شو نو پوره باندې ورېدا زمرد چې ستاد طرف او د خپل طرف او د خپل علي سبزي طرف ټول پښتنو ته دا شعر ويم خدا شعر به ټول پښتانه په ډه پوری تړي په ډه پوری ونه تړي چې ما په سپینو ډکو نه ستړی کوي دا ژوند د محبت د پاره کم دی دا ژوند د محبت د پاره کم دی حیران یم چې نفرت ته وزګاری کی سړی څنګه ډیر الله ډیر الله ډیر زبردست ډیر واقعی چې په دې شعر کې یو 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 سټوري دا یو فلسفه ده پکې نو ډیره خسته خبره تاسو کړې ک س میسج ورکوي زلمو ته دې وخت کې د پوره پاکستان د پوره دنیا خلک تاسو ګوري او سپیشل زما کا پاکستانو ته پښتنو ته سم میسج ورکوي زمون خیبر پښتونخوا خلک کوم زمون رونه زمون خويندې زمون زلمی تاسو ګوري نو که سم میسج تاسو دې وخت کې هغه ته ورکول غواړي نو ډیره بخایي د ټول نو وړم به زمرد ته بو
زما که په خبرو کې څه کمی بیشی نو د مخکې نه زه د ټولو پښتنو نه معافي غواړم ځکه چې زه ډېر کمزوری یم. خو زما ملګري دې دا یو کار وکړي چې که د چا مور پلار جمدي د هغوی د خدمت وکړي. سړی جی ظفر لالا لالا د مور حوصله حوصله وکړه. واقعي د مور پلار چې نوم راځي نو بیا د سړي حوصله ختم شي که نه. خو بس حوصله وکړئ او دا ځکه چې په سړی په مسافرۍ کې بیا د مور او پلار دا رشته داسې چې دا مخې ته راځي نو بیا سړی زړه نه شي ټینګولی. واقعی چې بیا به وخت تیری که چا ونه کړو بیا به ارمان کوي. او دا یو داسې رشته ده مور او پلار چې د دې اډو نه مل بدل نشته. دا د دعاګانو خزانې د چا چې دی نو واقعي ستاسو ډېر ښه میسج ده چې یاره د هغې د خیال وساتي. کوشش زما د ملګرو د پښتنو دا په کار دی چې کله اوبه د سر نه واوړي زما پښتن اله عقل کار کوي. زه خپلو پښتنو ته وایم چې که څوک سیاست کوي د هر څه کوي د خپل روړۍ د محبت دا پړی مضبوط ونسئ. په سیاسي لډرانو پورې من خلی یو بل ګریوانونه مشلوئ. مسلمانان یو پاکستاني یو پښتن. جی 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 بالکل ډیره مننه ظفر علي دادا تاسو ډیره ښایسته خبره وکړلې. والله خپله سینه پورې ورسئ. جی جی ډیره ښایسته خبرې تاسو وکړې. والله دې همیشه تاسو هم دغه شان ګل لري عمر مو د ګل مشه او دغه شان چې ښایسته یې او دا ښایسته خبرې کوئ او د ښایسته علاقې سره تعلق ساتئ. سواد چې څنګه علاقه ښایسته را داسې خلک ښایسته دی درانه پښتانه دي میلمه دوست خلک دی خواږه خلک دي. نو الله هم همیشه داسې خل را والله زمونږ او ستاسو د پښتنو دا سیمې چې دي الله دې پکې امن راولي خوشحالي راولي او الله دې موږ او تاسو له په خپل ملک کې روزګار راکړي چې دا خلک د مسافرونو خلاص شي. نو ستاسو ډېره مننه کوو چې تاسو موږ ته ټایم راکړو او په پروګرام کې تاسو ډېرې ښایسته خبرې وکړلې. د مرود صاحب که زما په خبرو یا په دې درد باندې کوم ملګری خفه شوی نو سوال کوم چې زما ملګری ته دل ازاري ونه شي څوک زما نه خفه نه شي. ټول زما د زړه بلونه یې د سر تاجونه مې او خوشحال یو د الله نه غواړم. ډېره مننه جی مینوالو دا ظفر علي دادا د ریاض د جد د سالار بیا نه ډېره مننه جی او زموږ سره پروګرام کې ګډون وکړو. او دادا چې کوم زړه نه ډېر نرم انسان و ډېر خوږ انسان ډېر ګپ شپ والا ډېر طبیعتي داسې مشر یا داسې مطلب لکه ستاسو خو منظور وي. جی جی بالکل. لکه دغه به وي خو لکه مونږ به ته لالا وایو لالا وا داسې لالا چې مونږ سره ناست وي نو زه وایم داسې خوږ مشر. نو زمرو صاحب انسان به چېرې هم نه خفه کېږي. نه به خفه کېږي. ډېره ښایسته خبرې وکړلې. ډېر ښایسته. او د مور او پلار دپاره چې هغه کوم جذبات او احساسات وو هغه وایي چې دا سره په اوسني دور کې چا سره شته نو دا ډېر خوشقسمت ډېر خوشقسمت او چې چا سره نشته نو دغه دی زما مور سوره دعاګانې ډېر دعاګانې چې ناست داسې پلار زه خوشقسمته به چې ما ته هم ډېرې دعاګانې ډېرې دعاګانې کوي. نو لکه مثال دا دی چې په دې ټایم کې په کار دا دی چې مونږ د مور او پلار د خیالاتو د سوچ مطابق وچلو. چې پلار درسره ډېر هم بد وي نو وی ته به ورسره بد نه کوي او ته به غلی. نو پلار خو په بچي باندې ډېر ناز او ادام کوي او بچي ورته غلې داسې ناسي چې ته وادم وکړې ټیک شو ته به جدام شې خو ته به پلار لاغپلار ته او بل داره چې پلار دې وي نو ته به یو دغه کېږې نه تا ته به ځان ماشوم ښکاري. بلکل چې مشران دې وي مشران دې وي ستا ترونه وي ستا پلار وي نو ته ماشوم یې خو چې چونکې هغه دنه لاړو بیا ته مشر شي بیا به نور به تا ته بیا تر وایو. نو دا سلسله چې کوم ده زه چې اکثر جومات ته د کلي لاړ شم نو ما به کتل نو مونږ به په دریم صف کې ودرېدو پړومبني صف کې به نیکه ولاړو مشرانو د هغې همزولې ولاړو. نو په دویم صف کې به هم چې کمونو پلاران ولاړو ټیک ده سر. نو په دریم صف کې به مونږ وو. اوس وخت دا راغی چې پلاران هم لومبني صف کې دي مونږ ورپسې دویم کې یو خو مونږ ګورې
چې هغه هغه کې نو اوس موږ په لومبي کې مودریږو پلومبي صاحب کې اوس خو واقعي هغه لا به دې خطر اله چې لکه اوس زویم چې ګوره اوس زما پلار چې کوم دی که نه اوس هغه چاته کاکا نشي ویلې ځکه ته هغه ماما نشته ماما یې شته خو کشرانو که نه خو لکه مشر خو اوس لکه د پلار دغه بې نشي لکه ترونه نشته نور هغه هغه مشران چې کمونو هغه لاړو ټیک شو چې نو ستا په ژوند کې ستا د ژوند نه د کاکا لفظ هم ځي وخت ورسره ته تره ته ماماګانو ته ترورانو ته چاته ترور ته چاته ابی دا ستا په ژوند کې ختمیږي سوچ وکړئ که نه سر چې تاسو ځئ نو تاسو اوس هغه پلانې ترورو هغه به نه ترور ته ترورانو سلسله ستاسو په لکه ستاسو ترورانې ستاسو په ژوند کې یا ستاسو ترونه ستاسو په ژوند کې ختمیږي نو دا الفاظونه هم ستاسو له ژوند نه ځي ځي او روان دي روان دي ولې چې وخت دوره تیزی سره روانې په کار چې موږ د دې رشتو قدر وکړو د دې رشتو قدر او د دې ملک قدر وکړو پکار دا چې په دې ټایم کې موږ لا دا ټولې صوبې یو موټی کېده په کار موړي دي هله پاکستان چې کوم دی نو سختو حالاتو نو چې په کور کې د اتفاق نه وي او دغه راځي حالات راځي لکه دا اوس سب وخت کې د خلکو داسې چغې ووالې چې دغه چغې نه وي په کار ملک زموږ ملک ته چې ملک دی نو موږ یو که نه او مشکل به راځي الله پاک په حل کوي راځي به دا مختلف حالات راځي سخت راځي د هغې مقابله کول په کار وي خو ټول ملک یو کېدل په کار وي موږ ټول یو یو او ټول یو وروڼه یو د خپلو حالاتو مقابله به هم کوو د ملک خلاف په نه کوو د خپلو ادارو به خیال ساتو ګورو سر ادارې هم دي او ادارې په کار دی چې په خپل خپل ځای باندې صحیح کار وکړي او په ادارو کې څوک دي خو سر خو ستا ورور دی زما ورور دی د بل دی خو چې هغه خپل کار او خپلو ډیوټي ایمانداری سره کړي او صحیح کړي نو ملک به ترقي وکړي ترقي به وکړي نور چې کوم دی نو بیا الله تعالی ذمہوار دی که نه او الله تعالی پیدا کړو بس پر چا باندې امتحان دی خو دومره به زه دا وایم چې هر سړی به په خپل قبر کې سملي او هر سړی به د خپلو چې چا څه کرلي نه به خامخاري وي د هغې حساب به ورکوي چا زیاتې کړی دی یا مثال کې طور باندې دومره غټه دماکه به پېښور کې وشو چې په سوونو خلک پکې مړ شو سم زخمیان شو سو نفره زخمیان دو سو نفره ډېر سیریس دی جی که نه جی تعداد سیوا کېږي اوس دا چې چا هم کړی ده د دې چې چا هم پلانینګ کړی دی او چا چې د څه مقصد دپاره هم کړی ده نه خو تباه برباد هغه دا سوچ ومونه کې چې هغه مسلمان دی خو هغه بل مذهب والی دی به دا کېږي نو د هغې د وجې نه چې کم دی که نه مشکلات هم هغې ادارې ته به وي هم هغې خلکو ته به وي هغه تنظیم ته به وي چې کم تنظیم یا کم چیزونو دغه خلکو دا کار کړی دی ټیک دی جی نو د هغې خو زما خیال دی د هغې خو هغه سر هغه دغه نشته بلکل صحیح ده او باقي چې دا خلکو پکې هر څه مفادو چې ولې کړې ده ضرورت څه چې دومره حساس ځای کې خو دا د پاکستان دا پاکستان او د خیبر پښتونخوا پولیس ته کمزورو کېدو لپاره کوشش کړی وه او همیشه چې څوک چا سره دښمني کوي او ټارګېټ والا غځې ولي چې کم یا مشر وي کم د کار سړی وي کار سړی وي صحیح ده سر کمزورې سړی خو څوک نه ولي که نه د خیبر پښتونخوا پولیس چې دي هغه د پوره پاکستان پولیسو کې مشهور دي مشهور دي په ټاپ کار کې په ټاپ کار کې ایماندارۍ نو لومبي ګوره سر چې ستا په کور کې څوک جګړه جوړي که نه او تا ته کور ډکي که نه نو ستا به ړومبنې دغه ولي اکثر چې غل نه معلومېږي اکثر خلک په خپلو کې جنګېږي بیا شکونه کې چې دا به چا کړي حالانکه داسې خبره نه وي بیا وروسته پته لګي حالانکه زه دا وایم چې د دې انویسټیګیشن ډېر صفا کول پکار دي ځکه چې دا زمونږ د صوبې د ملک د عزت خبره ده ځکه چې ډېر حساس ځای زمونږ ټارګټ شوی دی او ریډ زون دی که نه سر ریډ زون دی خوا کې تا سره ټول هر څه دی شاته ګورنر دی دی پر وزیر اعلی دی لکه دا ټول دا یو ریډ زون کې دا دغه شوی ده او د دې نه شاته چې کوم دی نو ستا کور کمانډر دی کور کمانډر دی دې پر چې کوم دی نو های کورټ دی نه په مینس کې دا شوی ده نو دا مینس کې شوی ده نو دا یو ډېر حساس ځای کې دا شوی ده نو دا دی چې دا په کور کې هغه انتشار پیلاولو دپاره دا کېږي نو پرېږدئ چې عوام بیم سا خوا دې خوا څه خبره نه کړي غلط تبصرې یا غلط بیانات چې کوم دی هغه نه ورکړي او ته هر یو شي چې کوم دی نو جان پړتاړ چې کوم دی نو هغه ډېر زیات ضروري دی لازم دی چې هغه وشي چې حقایق مخې ته راشي چې دا چا کړي ده نو برحال دا ده چې حوصله پکار ده حوصله خو راځي
سخت راضی مشکلات راضی او د خیبر پختونخوا د عوام همیشه ډیر مقابله وکړي د ډیر سخت مقابله وکړي افسران سره په دوور ونه غي افسران لاله ملک سات ونه غي قیمتي خلک پکې لاله قیمتي خلک پکې لاله دا سمره کټ کټ او الله پاک پراولی یو وخت حالات په مخ کې دا غربت بیروزګاری په دې په مقابل راضی نا امیدی نه د پکا او مطلب چار سبا خدای پاک خکی خو په خپل ملک خلاف پنکو زکه چې ډیر خلکو د ملک خلاف چغه واره دغه نه د پکار دی او نوی نوم پکې راځو دم نه دی نه نه دا خو ګوره سرجی دا په توده کې نه ما تاسو ته وخت یو خبر وکړه کنه په توده کې انسان وی زبلس مړی کوم کله چې په یو کور باندې به غوسای کله چې وخت تیریږي نو بیا وی پنځه وکم کله چې لا نور وخت تیریږي بیا وی درې وکم بیا یې زه یو وکم کله چې وخت تیر شي دی وی زه یاره معاف وکم بیا یو نه کې بیا روغ وکي کنه نو دا خو دا خو ټول دنیا د پته ده چې دغه له دې سو غلط رنگ نه ورکی په یو کور باندې چې معاملې راځي نو دا هر سړی د خپل واک اختیار نه بے قابو کیږي او دا غنن سبا داس په خیبر پختونخوا باندې داسې وخت چې ټول خلک بے قابو شوی دي بے قابو شوی کچ ډېر او هغه لا ټایم پکار دی ته 400 ته تو غره چې د پیو ځلې سمره ډېډ باډیز ډېډ باډیز چې کم دي نه هغه دې زنه لاړ کنه چې نو دا چې تا سوچ کې سوره مړ شي نو دوه خاندانو ته تباش تباش وو نو دې دا سو خاندان سوره مړ شي چې هغه مر خاندان خاندانو چې کم دي نو هغه په کله کې به وري وري دا هیڅ چرته دا کیږي هغه د زړه ټوټه لاړه نو مقصد دا رچې بس الله تعالی دې رحم وکړي نو اوس په اجازه تاسو ما یو قسم میسج تاسو زموږ کتونکو ته ورکو دا چې ټایم هم زمونږ په ختمې دوه دی کنه بس سر زبدا وې مو کنه میسج به زه بس ور کوم مثال کې تور باندې زما خو دوه اوقات نشته خو بهر حال چې الله تعالی سره سوچ او فکر را کړې دې چې سم کیږي په هر یو کار کې بد الله تعالی سره راز وي سره رضا به وي پکار دې چې مونږ سو قربانی ورکې نو دام د خیر د پاره به وي او دې کې به تر روان نسل خیر وي او بس دا چې مونږ توجه خپل دین ته ورکو خپل قران مجید ته ورکو ما د مولانا د بجلیګر صاحب یو خبره به اوریدا غوي وخت معاشر چې کم نه الله تعالی به او پیغمبر علی السلام به او د امت به وي هغه به وي چې دا قران پروت او دی وته راشه نه دی ویلي نو الله تعالی به څنګه بخي الله تعالی قران را لېګلې دی په کار چې دا قران مونږه په ترجمه سره مونږه وایو او وایي سره پاره را لېګلې دا به لوح محفوظ کې چې کنده لیکل شي دا موجود پروت دی دا الله کتاب دی نو په کار چې الله کتاب مونږ په نظر باندې وایو مونږه په ترجمه وایو نو نن چې کوم دا مشکلات دي نو دا بنو چې ځان په ترجمه باندې پوهې کو نو دینی تعلیمات حاصلول چې کوم دي نو په دې دا د وخت ډیر اهم ضرورت دی نو الله به زمونږ دا سخت چې کوم دی دا به الله تعالی خبري څنګه چې مونږ الله تعالی الله ډیر مننه صف خان ډیر زبردست میسج او ډیر خو او شو اوس په جاته خپل امینوالو کوشش زمونږ دا او دا چې کوم د نورو ملکونو نه پکې مونږ په پروګرام کې مسافر شامل کو دا غوږ جدای چې زمونږ کتون کو دا پتر چې په پلان ملک کې چې کم مسافر دي دا غوي ژوند جوړ څنګه دی که څوک نوی خلک حالت چا غوي ته پته ولګي چې را په کومه طریقه تل پکار دي په قانوني طریقه تل پکار دي که څنګه تل پکار دي حالت کې مشکلات څنګه نو دا زمنګ د خبر میډلیست ټلویزیون کوشش دی چې موږ د مسافر او نمائندګي کو غوي ته معلومات ورکو د دې سره سره موږ په خپل ملک د خپل خاورې په خیال ساتو دا باندې کو چې موږ په خپل ادارو خلاف کو یا په خپل ملک خلاف کو حالات هر کس مرضی او دا تمه بلور دا امید بلور چې ورځ برازي او دا تور شپه به سبا کیږي او ډېر خپل وخت برازي ان شاء الله او حالات په حقيقي نو دا نننې خبرونه وخت پاتې ترسي کاله ژوند راکونه پر روانه جمعه باندې بعد نو معلوماتو سره ستاسو په درنه خدمت کې حاضرې کو تر هغه وخت پرم په الله سپارم ما ته اواسط په سوتې ترکه اجازه ته الله پامه.